د ژوند یو کامیابی کی کی راز ته وای ما چې هغه ته په دې ژوند هر برخه کې تدبيق کړي ان شاء الله نه کمونی او هغه دې رسانه ده په دې باندې جف bæ زوګ سم د نور خلکو هم خبري کړې دي هغه راست شه ده دا یو اصول دی ژوند دی چې ته په هر سمنه تدبيق کړه کا تجارت دے, دے, دا, دی کا ولادت دی کا ميرمند دا کا فلار دی چې هر څه شه ده دا اصول څه شي دي اصول دادي یو څه چې نن صحیح ده او لازم ده او هغه شی لکه لباد هم سہیده ضرورت دی لازم دی نو د دې لپاره دا مهم دی په دې باندې بد کار وشي زه تاسو مثال در کوم یو اولاد د پرستا اسلامي دکړه په اسلام باندې پویدل او تربیه ان نن کغه دو کلن دی او کغه پنځه کلن دی او کشل کلن دی لسکلني کو ته لازم دی ضرورت دی بالکل دی آیا همداشه دتا شلکلني کې ضرورت دی بالکل دی د شکلني کې دې په پدای ضروري دی نو دته باید ته جدي توجه ورکه په تجارت کې مثلا په یقین کې یا په وړاند کې مننه خلق یو شغ وړي چغه نن هم وړي لسکل باد هم وړي که په هیڅ یو کس دته زنن توجه ورکم نو لسکل باد هم کامیاب یم هغه څه شته خلق مننه ښه کیفیت باندې تعلیم وړي او ارزانه وړي دا دوه اصول دي که دته زنن توجه ورکم نو حمدات ضرورت د لاسکالابات بدلیګ نه سو کوم نه لاسوور ماته خراب کیفیت بن تعلیم راکا او ډیر پیسې مرنه وخلا په تجارت کم داسې دي وس رازو خپل مورو بلارطا ایا مورو بلار که ته د احترام مو کې غوته ونیسي او دغه خبره بزان من تدویق کې ایا نن اغه لازم دی بالکل دی لاسکالابات دی دی داسوروت دی رازو اسلام ته قبول تا ورو کتن اتلسکلنی یا پنځشکلنی ته ژوند می ډیر دیو هیس پروانه کې ولې ونه په خبره نه پویږي میوزیک او ری هرڅکه آیا ته په دې پویږي دا کار غلط دی نند ته غلط دی جواب دی ها پزوس کلني کې ته غلط دی جواب دی ها د پند نند بهتون کې نو دغه اصول چې یو شې تاته نن لازم دی تبعت وکی او یو شبد وونکی په دې عمر کې او لاف کله بعد هم همغه اصول تطبیق کیږي نو هر کار ته جو ورک په ژوند کې بحث کل هم ناکامه ني ان شاء الله مختلف مثالونه دغه چولشی خپل ژوند ته کتلی شي خپل حالت ته کتلی شي زنچ شي کوم حمداوس چې کوم چې بیت وینکم او حمداوس چې دې زينکم بیت وی کما او دا دواره حقیقتونه به هم تدقیقي لاس کله باد شل کله باد نو کړه نن غور وکي شل کله باد بم کامیابې سلويخ کله باد هم کامیابې ساب ټول نصب کامیاب وي نو دغه اصول همیشا ز خپل تجارتونه کې خپل ارګانونو کې خپل شخصي ژوند کې تطبیق کوم او ثم الحمد لله زه خپل ژوند راضیمه او ان شاء الله کم دا اصول دوامدار تطبیق کوم امید لرم د خپل رب نه تر اخرې پورې راضیه اوسم او دا اصول غوړم ته هم تطبیق کوم